Bismillahirrahmanirrahim. Monggo khairakhlas the Zarif Bahaduri YouTube channel ta pdi video ke mung ta so z download in player bani la no ka hum ko no razu khpal app ta mongro z download a chekam app ta pdi ki mung parum pa volume bani karo ka awage sara sara mung ta so pa sidbar bani yani de da file chekam duration de ge bani mung karo ka zun ta so da forward kawle sha aw de zara ta so kawle sha da backward ka مګر رازونه په دې باندې کار کوو دلته دا کم چې تاسو نمبرز ګورئ یعنی د دې فایل ډیوریشن به تاسو ته ښیي چې څو سیکنډ تیر شو فایل یعنی څو سیکنډ دغه اډیو فایل چې تاسو واورئ او څو سیکنډ پاتې دی صحیح ده مګر دلته به ټوټل ډیوریشن تاسو ته ښیي او یو بل وړوکی خو بیک چورته وایي یا ایرر دا دی مګر چې دا مخکې بوزله دي زه تاسو ګورئ مګر دېته چې کله راشي دا cross key and da gore da pade da kam chi dikal di pade ban da top and the version da ba hum ta sp di handle ko sai mal ko razu awala da tool na muhim khabar da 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 color zana wa na maz gwaram chi da da color sa mushabihat ko lari maz razu da da color change ko mai da color change ko tari ka asan da ta sub ra shekh pal app ta resource ta da ra shekh value ta da ta shekh style ta da color color chi kam primary da تب تاسو ریموف کې هیڅ مو اچو ای په یو بل کلر بزانتا انتخاب کوي فور ایگزامپل دا ما سفر هان وایټ ته نو زه راځم دا کلر به واخلم لګ می ډارک کما ایز دا اوس به تاسو خپل اپ دوباره رن کیا نو راځو ګورو چې اپ یو ځل ته ری انسټال شي دا کلر به ته اورلی شي نو یو کلر به راشي په اکشن باندې نو دا د سوبر مې ورته مخه استه زی ډاونلوډر دی بیا غوې کلر چې دی اوس مشاره ته پر اکرن نظم اپلیکیشن دی سره اوس تاسو موږ ګروپ شي باندې کار کوم دلته که تاسو دا وګورئ زه به راشم دیز کې اوس په دې کې دوه خبرې دي سره زه راځم دلته مین اکټیویټی ته دلته وز دا لګ زوم ان کما پاس پر راشم دا ان ټول واخره د سې ویسټ کې ځانته دلته تاسو دا وګورئ موږ ګروپ دا چې کوم دی موږ سره دا ٹیکس ویو دا دا ٹیکس ویو چې کوم دا ما 00 اخست دی یعنی مطلب دا دی چې یو ویډیو فایل یا یو اډیو فایل هغه څو منټ دی او څو سیکنډ دی دا ولته شو کوي او اکثر خلک د سه هم کېدل چې مثلا هغه یو فلم ډاونلوډ کړي په دې باندې نو فلم خو د منټ نه زیاتې مې کې اورز هم راځي مزبل تک ورته واچو مدا دا مې هم ورواچو سه نه یعنی موږ سره اورز دی او منټس دی او نو سره سیکنډز دی اوس به دا جاوا به اتومات د خپل کنټرول کوي یعنی دا خپل هندل کوي چې یاره دا ګنروزه جاوا به د خپل چیکي کنټرول کوي هندل کوي به چې یاره دا کم ټریک چې تاسو پلی کوي یعنی دا ویډیو فایل یا اډیو فایل چې تاسو پلی کوي دا موږ سره د یو سات نه زیات دی که د یو سات نه کم دی که چېرې یو سات نه کم وي نو به دغه دوه صفرونه ریموف کړي که نه بیا نو دا دوه ریموف دا دوه صفرونه به وي صحیح دی نو زه راځم دلته چیرته مین اکټیویټی راځم د دې چې کوم آی ډي دغه ټي وي اډیو پروسس ده نو مین اکټیویټی چې کله تاسو راشئ دا ما پرون امین مخکنه ویډیو کې ما اخیستې و دا ټیکس وی ټي وي اډیو پروسس دا ما اخیستې ده او دا مې ټایپ کاسټ کړې هم دلته تاسو دغه فنکشن تر راشي ټایپ کاسټ اوبجیکټ چې دی دلته ما دا ټایپ کاسټ کړی ده اوس نو موږ تاسو راشي دیز کې دیز کې به اول تاسو څو کار وکړئ دلته به یو سټرینګ راخلئ فور ایگزامپل زه به راخلم چې public not public زبرته چې private static saving static string ما ترواخلا string نوم دی چې format of format is equal to the the یعنی فل حال ما دا خالی اخیست دی دا به زمون تایم فارمیٹینگ نیسی دی تاس کولا شدی تا هر نوم مارکی اغیر تاسو مرزی دی اغیر پس بلا سر تراش ریدو تا لان دی دیز تا دیز کی بتا سو تو کارو کئی دیز کی چکم زکی مو سرا سیگ بار دے اگین پس بیا مو سر ٹائمر دے او اگین پس مو سر دا دیس کی بتا سو تو ایچ دا فارمیٹ چکم ویریبل ما ورکڑا بارا اپر کیس کی دا از ایکول ٹو سشے واخلا دل تا کی ما تا واخلا دا غالاما یعنی دا کم ریمینڈر دا اگین پس زیرو ٹو بورتا ہو لکا بیا ڈبل ڈوٹ بیا با ہم دا غالاما ہو لکا او اگین پس زیرو ٹو ڈی او اگین پس بیا ہم دا غالاما او دلته په تاسو راشه 0 2 دی دا په ټول کې دلته موږ یو دی معنی پاتې دی 2 دی دا نو دې مطلب دا دی موږ دا یو بلټ ان فارمټ دی د جاوا خپل بلټ ان فارمټ دی نو تاسو به دا ورته دا سټرینګ ور پاس کړئ نو دا څه کې یو سټرینګ دی هغه په موږ دا یو بل سټرینګ ور پاس کړئ دی چې بیا جاوا چې کوم د دې چې کوم بلټ ان کلاسز دی دا
سترنګ بیا پیژني رسته سره دا مو واخسته هغه نه پس به راشي تاسو لاندې تاسو به راشي دلته بیخي لاندې راشي دلته تاسو یو نوی فنکشن جوړ کړئ ګورئ دلته پلی پاز لاندې به تاسو یو نوی فنکشن جوړ کړئ د فنکشن نوم به چې پبلک تاسو مرز نه پرایوټ اخلي مشکل نشته دی پرایوټ هغه نه پس به زوړ ته مچ ستاره د فنکشن به ستاره فنکشن وي هغه نه پس به مان ته سترنګ چې دی هغه به ریټرن کوي او نوم به شي وي چې پارس yeah, format time. Say that format time underscore a. This is a fill hall a waklam de din par. Say that all the vazo tema che milliseconds. Say that seconds. Seconds over about the pass key. Say that milliseconds but it's a pass key. Khuda ma fer che da millisecond. Da ma sara long way. Say that no milliseconds but it's a pass key. مګر دلته به تاسو څه کار کوئ ګورئ دلته تاسو وایئ چې ریټرن که ځکه تا ورته ریټرن ویلیو اخیستی سټرینګ نو زه بلته ورته وایم چې ماته ریټرن که ته څه شی ریټرن که ماته ریټرن که سټرینګ ډاټ فارمیټ یو سټرینګ نه ته فارمیټ کړه څه ده کومه سي فارمیټ کړه نو تاسو په دې قوسونو کې به ورته هغه فارمیټ ورکړئ چې کوم فارمیټ مونږ آلریډي فارمیټ ډیفاین کړی دی نو مګر مونږ آلریډي دغه فارمیټ مخکې ډیفاین کړی بس سی دے اغا فارمیٹ مالتا ورتا ور پاس کے دل تا بتا سو ورتا چھو کے مگرو ٹائم یونٹ بواخنا ہے ٹائم یونٹ ڈاٹ ملی سیکنڈز بواخنا ہے اور ملی سیکنڈز نا پاس بتا سو واخنا ہے چھے ڈاٹ ٹو آورز دی مگرو بتا سو دل تا ہو گوریز بلتا دا ملی سیکنڈز ور پاس کے مدہ کم واری بل چیدی طرح زی اغا مالتا ور پاس کے نو دلته تاسو کوم کې دین دی دی یو ارګومنت ور پاس شو سي د شي دغه فارمټ که تاسو د فارمټ وریبل تر راشه موږ دلته ګور دا پیل نه چې کوم وریبل یا پیل نه چې کوم ارګومنت دی هغه د اورز د پاره دی دویم چې د منټس د پاره دی دریم چې د سیکنډ د پاره دی نو دلته به هم تاسو هم دغه درې فارمټ ور پاس کوي اول نه ما شو ته ویل چې ټایم یو د ملي سیکنډ او ټو اورز ملي سیکنډ چې دا کوم سیکنډ ساري دغه اورز واخله کومه غین پس تاسو انټر کړه لاند برشه بیا ورته وایي چې ټایم یو ډاټ ملي سیکنډز نه د ازل تک جو منټس واخله منټس واخله ملي سیکنډ خو د دې نو څه کوم ماته منفي کې اورز زه به څو ټایم چې ټایم یو ډاټ اورز چې دا سي لیکن اورز کې ماته څو کا ډاټ 2 منټس برابر واخلې ته 2 منټس برابر واخلې او بیا دې کې درنه تاسو شو ته وایي چې ټایم یو سي نه ډاټ ملی سیکنډ ډاټ 2 اورز دا به تاسو ورته مخه مرګو دې زه به درته لږ وند کې تشریح کوم نو دا تاسو هم ورته ملی سیکنډز مو ور پاس کړئ اخر کې به کوم کې نه دا موږ سره هغه دویم ارګومنت دا فارمیټ ویریبل اولنی کې ما سره اورز راشي دویم کې ما د منټ نه دی مطلب دا دی چې کوم ملی سیکنډز دی هغه نه ته منټ راوخنه خو مخکې دې چې منټ راوخنه ما اورز اولریډي راخستي دا اورز دی نه منفي کا نو دغه ما اولریډي اورز راخستي اورز ماته نه منفي کا اوس راځو دریم ویریبل چې هغه سیکنډ دی نو سیکنډ لپاره تاسو څه کارو کې موږ ولته ما خبر ټول کې چې ټایم یونټ ډاټ ملی سیکنډز ډاټ 2 سیکنډز په واخلې درته کې او هغه نه پد تاسو ملي سیکنډ ور پاس کړه او دلته تاسو راشي منفي ټایم یونټ په واخلې موږ ګورو ما خبر ده ټایم یونټ او دلته کې به تاسو ته منټ په واخلې زه له منټ به تینه منفي کې ځکه منټ هم موږ اولريډي راخستي ډاټ 2 سیکنډز په واخلې او هغه نه پد تاسو ته وایي چې ټایم یونټ ډاټ ملي سیکنډز څه ده کنه ملی دا ګور موږ ورته ما غلط کړی دا مایکرو ملی کړی دا دا هم تاسو ملی کې چې بیا مسله تا نه رستا دا ټول ملی سیکنډز دی ملی سیکنډز ډاټ 2 منټ په تاسو ته کې واخلې او دا دې شو ته تاسو ته ملی سیکنډز واخلې بس نو هله ته تاسو څو کار نو ورته تاسو ته یو سیمی کولن کې نو دا زموږ تیار شو دا فنکشن نو دا دې فنکشن کار به سیم ور دې فنکشن کار دا دی چې دا به تاسو ته ملي سیکنډز کنورټ کوي کلاک ته یعنی ساعت ته به تاسو ته کنورټ کوي سینه موږ دا ما سره فارمیټ ټایم ای دی سینه نو تاسو کولای شئ انډرسکور ای ورته وایي تاسو ای ډاټ فارمیټ وایي وټ ایور تاسو تاسو فنکشن دی اخی نو پس به تاسو راشي زموږ فنکشن تیار شو اوس به تاسو پاس راشي چیرته چې کوم ځای کې زموږ سی بار دی اډیو دا کوم خیال شي پرمو ته دې پر موږ کار کړو موږ اوس دلته خبر ده د دې چې تاسو راشي او دلته به تاسو ورته وایي چې ماته څه کار وکړه ماته دا ټیکس ویو چې کوم ده تاسو وګورئ د دې کې دا سیک دا ګوره ټي وی
the audio process دلته تاسو راشه ورته وای چې دا زما سیک اوډیو وردا چې کله دا شکی چې کله دا هم ان پروګرس وی سې دا کنه ان پروګرس نو دلته آی ټی دای دی خپل پروګرس ته پروګرس چینج باندې ته مدد څه کار کوا ٹی وی انڈر اسکور اوډیو پروسس ڈاٹ سیٹ ٹیکسٹ چې هغه مدد چې کا فارمیٹ ټایم ای هغه ته ورته آی ور پاس آی مسل دا ملی سیکنډز ټایم دی دا ورته ورته ور پاس وګورو دا څنګه دا پر جوړ شو راځي یو ځل ته دا اپلیکیشن رن کړو چې څه وایي څه مسله یا څه مشکل خو نه په اپلیکیشن کې ما اپلیکیشن باندې کلک کړ دوباره رن کیږي زموږ اپلیکیشن رن شو ملګرو که زه راځم دلته دوباره کلک کوم په دې باندې یو ځل ته زه دا پلی کړم او ګورو چې څه وایي دا ګورې موږ څومره ښایسته دوه سیکنډ درې سیکنډ څلور سیکنډ بدل زه مطلب دغه اوډیو فایل مخکې بیم څلور سیکنډ دو دقیقه غوري از خاطر ازم نور شپنيش زمر خاستا دا جوړ شو خاطر ته وګوره زمون د مکمل ټریک چې ده یا د فایل چې ده هغه مون سره تقریبا 3 دقیقه او 3 دقیقه او چالو 3 چالو ثانیې ده غوري تاسو موږ هغه تران 3 دقیقه او 3 چالو ثانیې ده سره نو دلته کې اوس ماته د ساتونو ضرورت نشته نه یم زه سات نه وره سره نو سات چې نو غواړي ملګرو بیا بل ته راشي ورته به ووایي چې ته ماته یو بل فنکشن جوړ کړه ځکه دا خو سات هم تا ته راولي څه دی نو دغه فنکشن کاپي راواخله کاپي او دلته لاندې پیسټ کړه څه دی لاندې د پیسټ کړه نوم به چینج کړه څه دی فنکشن دا به بي شي څه دی دا بي نو دې کې به ته وایي چې ته یوازې ماته دا سات ورخله منټس او شیر واخله منټس او سیکنډز مته سره اوس دلته فارمیټ کې چې دمو غوړ کټه فارمیټ او غوړی فارمیټ فارمیټ موږ سره شته دی فارمیټ موږ سره ورکړی دی چې ته څه کار کوا ته درې وړه ویریبل مور پاس کړی زه بده ته د فارمیټ نه پاس وته څو وایم غوړ دې چې په زور توایم چې ته ماده څه کار کوا اول آی ټی ایکس راوخ لا په درې ایکس کې ماده څه شوا چا ټایم دوت منټس را پیدا کول منټس را پیدا کول منټس پیدا کول د پاره زه کم لائن ما استعمال کړی دا مې زه به دا کاپی را واخلم څه دی دوباره لیکم نو همدغه به زه کاپی را واخلم نو که زه دا کاپی کړم او پاس راشم دیست دیز کې واچوم د ایکس دا به زه ایکس تور واچوم نو دا مطلب دا دی چې ما شیر پیدا کړ ما ایکس را پیدا کړ دلته وایي زه ملي سیکنډز نه پیژنم زه کال ته خو ملي سیکنډز ما ور پاس کړه او آی وو نو ته به زه څه پیږم چې ملي سیکنډ ما سره شې دی نو زه به دغه ملي سیکنډز په ځای باندې مچ ور پاس کړم ګورو زه به ور پاس کړم ته ورته ما چې پلیئر ډاٹ گیټ ډیوریشن دا به ور پاس کړم صحیح ده دلته به هم د ملي سیکنډ په ځای باندې به پلیئر ډاٹ گیټ ډیوریشن ور پاس کړم نو دې مطلب دا ده چې د پلیئر نه ته څو کا ماته د هغې مکمل ډیوریشن را واخله چې څو سیکنډ ده یعنې څومره ده دغه آډیو ټریک دا آینچی نه ده موږ ګورو دا تاسو لانګ کړه لانګ آینچی نه ده موږ ګورو دا ایرر ریموو شو تر دې پورې شو اوس دلته ماته معلوم شو چې دغه track the audio track چې هغه ما سره یو منټ د دوه منټه کا څو منټه نه په ایکس کې راځي او تاسو د دلته راشي لاندې نو ته ورته وایي کچيري اف کچيري څه شو ما سره ایکس څه شو از less than 60 کچيري یو track چې هغه د شپېتو نه کم وي نو بیا ته څه کار کوا نو بیا ته دا به زه کاپي راوخلم کنټرول ایکس پیسټ کما هغه ایکس میکر او else کله چې نو بیا څه کار کوا انټر نو ته بدم هم پیسټ کوم نو ته ته زده ریموو کوم دې نه اور دا مې ریموو نو دې مطلب دا لري کچیر ایکس کچیر دغه د یو ټریک اودیو یا ویډیو چې کوم لنګته هغه د شپېتو نه کم و نو بیا ته یوازې دقیق او ثانی حساب وا کچیر د شپېتو نه زیات و نو بیا ته سر ساعت هم راواله یعنی کچیر فلم وي نو بیا هغه ساعتونه هم کوي نو موږ اوس لازم درن کوم یو ځلې دا ګورې زه دا رن کوم ورن سره سره که تاسو دلته وګورئ موږ دلته ما ورته بیا ویل چې ټي وي ډاټ سیټ ټیکس فارمیټ اے مې اخیستی دی صحیح دی نو زه به ورته څه وکړم فارمیټ بي به واخلم بي صحیح دی نو بي مې واخیستی زه به دا رن کړم کوډ ما کړی موږ عمده کوډ تاسو وکیا او په کوډ باندې ځان پوی کیا دلته ما بي زه کوډ ته واخیستی که زه بېته راشم لی کې ما چینج نه اوستی دي او ما دې نه سات ریموو کړی دی یوازې د ما سره منټس او سیکنډز دی ایک راشه ایک ما سره بیا شګي موږ درې وړه دي که راشه خپل اپلیکیشن د اپلیکیشن مران ک د هو سپل هل ما سره مته درې وړه کی هغه څه درې وړه کی چې مال ته په دلتا
دي زي کی مات سکار کرده دی زی کی مارت دا ٹیکس ہوئی کرده یا خیر که داس دا ٹیکس ریموف کول ایم شای نزد کولا شم چوز دل تراش مف بیا مچ تمام دا دخان ٹیکس دی زینا ریموف کا سی لے دا ما ریموف کا اوز گوری کس دا ران کوبا نزد پر ٹیکس اوز خالی رازی زما پا اپلیکیشن پی دا گوری زما اپلیکیشن دوبارا ران کی گی دل تا گوری ٹیکس نشتا دے اوکی اوز دل پدی بارن زد کلک کوما نزما چکم آڈیو فائل دے اغادیو ساتھ میں کم دے نزد تصور کنا ما تا منٹ او سیکنڈ رازی مخکې نه مخکې اوس دوه منټه 44-45 سیکنډز صحیح دی ملګرو ښه نو اوس که چیرې دغه آډیو فایل د یو ساعت نه زیات وي نو اتومات به دلته څه شی راشي دلته به ورسره ساعتونه هم راشي نو زه راځم څه کار کوم دې زه کې خپل انډرویډ سټیډ ته انډرویډ سټیډ ته ورته وایم چې ته څه کار وکړه چې کله هم دا اپډیټ کیږي اپډیټ کیږي کوم ځای نه ځای نه اپډیټ کیږي صحیح دی ملګرو زه به راشم دې ځای دلته کې صحیح دی زبا دغه کنډیشن دلته هم اجرا کوم ګور دا ضرور نه چې تاسو اف کنډیشن همیشه اف کنډیشن اجرا کوئ سلام مګو تاسو کولای شئ چې د کې چنډنی اپریټر هم استعمال کړئ ګورې مګو یو شاګرد ما ته کمنټ کړو چې چنډنی اپریټر په جاوا کې څنګه استعمال وي ګورې دلته نو روز مې روز استعمال کوم زبا دا ورته ما چې تاسو ته څه کار کو دا فارمټ چې کوم دی سلام ګورې پلی شي کو تاسو استعمال وکړئ فارمټ ما ته مساوي کا سجیتا دا دا بزره واخلم copy or paste say the paste or double dot dot me da or is a good ternary operator the if condition because I mean is the model of the paste me ko ta ha no to ta to to why do to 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 condition ki the condition ko to ai kachire x less than 60 no be able to sawal yo wa che sawal yana matlab da de kachire x the less than the word the minutes ki ha de 60 na kam ho be ta chaka ka da format ta mata دا فارمیٹ واچو کچیر نو نو بیا دا فارمیٹ یعنی ساتو نه هم واچو ور سم سمپل آسان اندا کارت از دلته هم کول شه چرا شورت وای کچیر فور ایگزامپل موږ تاسو اف هم استعمال ول شه نو مستقیم بز اف استعمال کوم اف کچیر x از لیس دن 60 سو ده کنه کچیر لیس دن 60 نو بیا تاسو کار کو انټر ته بیا سو کار کو دا کنټرول x دا پیسټ کړه else کنو نو بیا تاسو کار کو انټر وکړئ دلته دا او دیس ګر تاسو ته چې ماته بیا ته بی کنټرول سی او پیس ای سی وی ای دا ای واخله سی وی نو تاسو کولی شئ موږ د ای دی په سبا په سبا نه تاسو دا ایچ دا ود هاورز دا ایچ کې دی یعنی ود هاورز او دغه په سبا نه تاسو ام اس کې دی یعنی منټ ان سیکنډ ام اس مکی خو دا ام ان ان سیکنډ سی وی کنه دا مکی خو راشه خپل فنکشن هم چینج کړو اوس موږ د بتاو ته چې دا ما سره هاور دی نو دا به تاسو اچ کې او ته هاور بی چې دا را چینج کړم دا ام ان اس منټ ان سیکنډ سي دا مې واز ان منټ ان سیکنډ او دا تاسو ته هاور نو که زه راشم موږ چې مسله خو نشته زه دا پروګرام از ته رن کما ګورو چې زمو په سکرین باندې دلته ستونزې پروبلم خو نشته زه پلی کوم دا تاسو غواړم ورته مخه ستا دا ماتړتا رن کیږي که زه فارورډ کوم ټریک وګوره فارورډ کی بیکورډ نو بیکورډ راځي نو دا زمو سره او موږ تر دې پورې خاطر دا دا کولې دا چې کی دا کراس کوي موږ زه غواړم چې دا دې د پاس دی تاسو کولای شئ چې راشي دې کې اکټیویټی ته مين ته او دې ته تاسو ته چې کوم دا سترینګ دی دا مې څه کار کوم دا سیګبار باندې دین لاندې کوم څه نه دا سیګ بار باندې دینه لاندې واخلم نو دې سیګ بار ته تاسو شو تاسو واخلې چې بیلو څه شي ټي وی اډیو پروسس څنګه کنه اډیو پروسس وګورئ دا بلته پاتې شي نو د دلته بلا مو سره دې ځکه یې سره دې سیګ بار ټاپ مارجن 15 لیفټ مارجن 5 زه به دا واخلم 70 وکړم 370 لگ مخکې به زه دراغې زه پوه شئ لکه زه نه درې کوم لگ زوم ان کوم به خې صحیح ده اوس که زه دا رن کوم از وو ګورو چې اوس به دا اوور ټاپ یې دې پاس په منه راځي نو ما دوباره رن کړم وګورو رن کوم دا دې نه دا ګورې دا غې راغې راغې دا ګورې لاندې غې نه لاندې راځي صحیح ده وګورو دا ګورې نو دې زیات لاندې ده تاسو کولای شئ چې دلته راشئ او ته چې نه دې ټو مارجنز چې اوس کوم دي ټو مارجنز چې واخلم 5 ډی پی انځل اس ډی پی نه په کار نو ګور دا چینجز برابرلې موږ تاسو ورزګه تاسو خپل یوزر انټرفیس چې
هغه به تاسو کلاینټ ته یا تاسو چې کوم مشتری دی هغې دپاره تاسو ښایسته یوزر انټرفیس جوړوئ. دا ګورئ رانږدې شو، 5 هم زیات دی، نو زه به واخلم اسی بار ته. اول ماشین دې به وګورم چې دې ټاپ مارجن 15 دی، بوت مارجن به نشته، دا بیا رایټ مارجن دی. او د دې چې دی 5 ټاپ مارجن، یا دې کې زه بخي ټاپ مارجن غواړم، ځکه دا چې کله د دې ټیکس نه لاندې راغی نو صحیح شو، بیا نو مارجن ماته په کار نه دی، نو مارجن مې هغې نه ما ډیلیټ کړ. دا څه وګورم، وګورم دې اوس دلته دا اکزاکټلي هغې نه به لاندې راشي وي، او که زه راشم نو وګورئ څومره ښایسته څه دی، منګورو دا څومره ښایسته راځي دلته زه وګورم. دا موږ سره تر دې حده پورې څه شی زموږ د پلیر ټایمنګ دی چې دا تاسو ته معلوموي، چې یعنې ستاسو ټریک چې دی څو سیکنډ فارم شوی دی، کلیئر دی؟ نو زموږ د یوټیوب چینل د تخیل دا زموږ د یوټیوب چینل دی، حتما سبسکرایب کړئ، د ظریف بهادری په نوم باندې دا حتما سبسکرایب کړئ، او ټول افغانان سره شریک کړئ، او ټول افغانان خبر کړئ چې اوس موږ ریئل پروژو باندې کار شروع کړی. هغې سره سره به تاسو راشئ ظریف بهادری پیج ته په فیسبوک باندې، دا لایک کړئ ملګرو، او خپل مشکل په دې باندې موږ سره شیر کړئ. نو موږ ښه وخت درته غواړم، خدای دې وکړي چې د ویډیوګانو نه چې زده کړه، او ویډیوګانې حتما افغانانو سره شریک کړه. زنده باد افغانستان، تل دې وي افغانستان.